سو گایز اوس موږ را ورسېدو دې ځای ته چې کوم دی خرو ګودر وایي تاسو ګورئ دې سایډ ته چې کوم دی بوټي ولاړ دی یو سایډ دلته یو چینه ده او دا اوبه چې کوم دی ډېرې زیاتې یخې دي ځکه چې د واورې ضرورت هم دلته نه وي. ہمارے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پارک ہے اور اس سائڈ پہ جو ہے نا بہت خوبصورت جگہ ہے. اور یہ بھی بات میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ جو ہے نا آج سنڈے ہے تو سنڈے کے دن جو ہے نا لوگ بہت زیادہ آتے ہیں, گاڑی وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں رش وغیرہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو 14 اگست وغیرہ ہوتے ہیں یا عید کے دن میں جو ہے نا وہ لوگ بہت زیادہ آتے ہیں.